سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته حضرت رسول الله مرین یو شعر رلی کول غواړم دي چې کوم هر کوم چا شعر وکنه یو نه یو په جزا باندې دا شعر ته رلی کول غواړم الله دې کې چټول باندې خو لګي د خپل کور قرآن شي پر دې پکې بندان کې د خپل کور قرآن شي خو پر دې پکې بندنام کې پیغله خپل وی شیطان خو ځل مې پکې بدنام کړي ما دا خوان یو نه کړو بیا هم زه ډېرې کوشش کوم که خره ولا کنه به تا لایو شعر کوم خوان یو نه کړو کنه